بلوچي سندر طول تقسيمو كنن من كراچي يو زيكرا او دام خلق توخلا چه سنگ من كراچي يو زيكرا پا كراچي كنن پختون ماجر بلوچي سندر سوكنو طول پاکستانيان ورادو انشاءاللہ دا پاکستان ممدا بشان يو زيكو دبا يو سو خبر كوم دا خبل ملکي سياست پاوال سرا دغه چې ملګرو زما ډېر مشران ناست دي زما لپاره ډېر قابل احترام دي او زما د انصاف سنون فیډریشن ټول باغیان هم دي نو زه دې ته دا خبره کوم چې نن حالات چې شو دي نن د پاکستان د عوامو سوچ بدل شوی دی د پاکستان عمران خان یوه خبره کوي وایي دا یوه خبره ده چې دا خلک ورته ووایي خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کس طرح کامیاب ہوگا لوگ کیوں آپ کو ووٹ دیں گے نو هغه ورته په جواب کې یوه خبره کوي وہی دا پدی 2012 پہ یا 2012 زم خدا یقین دچ 2012 کی ملائی الیکشن انشاءاللہ او کرو کو 2013 کی وہی پاکستانی قوم صرف دوی خبری ثبوت ور کئی جای آئے دا انسانان دی کنا دا خری گڑی بی دی دی زکا چھے چون سٹکا انہوں پدی ملک بانی او تاسو پدی اخبر علاقہ بانی خصوصا پدی اخبر علاقی خبر ابو کو چھے مون دا پختو پختنولی پنو نم لوٹ شویو خبر پور لوٹ شو یو امون د اسلام د اسلام پر نومم لوٹ شو یو زما استا بچے زا استا سو بچی او دې قوم دې ټول خال زلمی او دې خال مسائل او یا زم دې ټول علاقې او بیا خپل صبا چې هغه نن جنگ زپری دا نن زمون پمبل کې زمون خاص کر زما سو بچی دا داغه یو کارخانه نه چلیږي تاسو به خپل ملک کې زمون پر خال کی یا پر خپل صبح کی د بجلی دی لوډ شیډینګ تو ګوري د هزارو مسایل تو ګوري تا غ خلکو چې دوی به ویلا یو به موږ تر پښتو د غیرت نوم ویلو وای زمون تاسو د پښتو د پښتونولۍ په نوم غوټ واړو او زمون خلکو د پښتو شمله د سپندیار او د غدا نوسی په سر کې خو دا چې دا واخلې موږ تا ته خپل عزت تر په سر کو خدا غ سپندیارو او هغه دغه چې یو دما کې پوښوا نو خپل ځویلې پای دوبای کی فلیٹ واغ سو د د د جان ته خطر ده د دې په د پښتو کې او زموږ تا بچې د دې قوم بچې اغه نن خصوصیانې کوي خودکشیانې کوي مونږ ته دا ویلو چې طالب په لاس قلم در کوم بچ پختون بچې په لاس قلم ور کوم خو نن زدا تاسو کوم د پیښور نو سړي سټوډنټ یم او دلته په ډیر سټوډنټان ناشي معلومات تو کی چې د عوامي نشر پارٹی حکومت راغله په پیسو کې 100% اضافه شو دا یا کټوتی پکې شو دا څنګه نه پیسو 100% ډور جاتا زمون د لاس نه د قلم هغه څو کوشش کړي زدا تاسو کوم چې وای دلته دهشتګرد دي د صرف دا یو تاسو کوم هغه یو شاعر وای وای تو کیو بے دخل کرتا ہے مکانوں سے مکینوں کو تو کیوں بے دخل کرتا ہے مکانوں سے مکینوں کو وہ دہشت گرد بنتے ہیں جن کے گھر نہیں رہتے ادے ملکے تچا پا کور بانی بم راور چرچوے دے تچا دا کور مور بیزتی شو دا تچا بے اب مخی روز کیا آرمی و اٹیکو کو پا آگنا پا خیبری جنسی کی پا یو قومی جرگہ بانی اٹیکو کو او دا آگے کی 40 کسان ملو شو پس ابالا ایس بی آر یو پریس ریلیز جاری کو چمون پدی باندې معافی غواړو زستان ته پوس کوم دغه 40 خلکو د خمه خاندان دا ټول به دهشت گرد جوړیږي کبه نه جوړیږي دیو به خپل حق تفوس کی کبه نه کیږي د شي پدی پختون د هر قوم د هر بچی د هر مشر هر سړي سره جاتې روان دي او زمون مشرانو تا زما او د دې قوم د هر بچی د سر قیمت لګولې لري مونږ په ډالرو زمون کی عزت زم پختو زمو حیا خرچيږي عمران خان وای پختون هغه لري چې پختو یې په جبه باندې یې عزت چي لګایم پختو یې ما پختون هغه لري چې په پختو کې باقي کې پختو موجودي باقي خیرت موجودي باقي کې حیا موجودي او عمران خان هغه انسان دی چې هغه نن دا جماعت اسلامي امیر سید مرغ رسنا په اوس په ټي وي لګیا و دلته چې دا جماعتیان دا کومو پروپاګاندا کوي دا منافقین دا دی اول خپل امیر خطاب واوري دی خوای کنه چې مونږه یو خبره وکولا دی یو مشرو چې کله اپیډیم کې مونږ ټولو دا الیکشن د دې پراډ الیکشن بایکاټ فیصله وکړه او په دې خال کې ما به نری لګولې او ما پاګي باندې لیکلو د حبیب جاری باغ مشهور شعر می پیل کړو چې ایس دستور کو صبح به نور کو مې نه مانتا مې نه جانتا پاګي دغه باندې مونږ بایکاټ وکړو او دې جماعتانو او عمران خان
او قاضی حسین احمد او داغه کسان لا په الیکشن کمیشن کې خپل کاغذات هم جمع کړو عمران خان پریس کانفرنس کو په پریس کانفرنس کې هغه سره وشل ولا وجدا الیکشن نه منم د دې الیکشن په نتیجه کې به ایسی اسمبلی په وجود کې راځي چې دا خو کار به صرف دای چې یو برخ پی برا کاږي هغه به دې ملک سره مخلص دی او زما استاد سره مخلص دی او نن سرور کارتی چې تاسو ماته وګورئ دوی د ملک په کومې حالت کې ونه شو تباہ و برباد خلاو خودی خود آگونا پٹا پکے نو ماں تری سنن دما دمبل کی داری و خائی دما دمبل ریلوے کے ماں تو رسیدہ شیخ رشید احمد اس پہ پروگرام کی ہوئی وہ مجھے ریلوے کی وزارت دی جائے اگر میں نے ٹھیک نہ کیا تو میرے نام غلام بیرو رکھ دے نو ریلوے کے ماں تو رسیدہ جب پبلوس پی اے زمون ملک آگا ادارہ ہوا جب ٹول منافع بخش ادارہ ہوا هغه داسې یو اداره چې هغې څلور نور ایلاینس پیدا کړو نن هغه دیوالیه شوه ختمه شوه تاسو د ملک پی ټی سی ایل ته وګورئ هغه هم خرڅ کړو زموږ قومي ادارې هر څه تباه شو نو عمران خان په هغه وخت کې وویل چې دا دې خلکو نه زموږ د خیر تمه نشته خو زموږ سره هر سړي ویل وایي تاسو غلط وایئ نن د عمران خان چې کوم موقف دی په 2004 کې چې هغه ویله چې دې قبایلي سیمې ته دا پوج مه لېږئ دا پوج به بیا ټول عمر هلته نښتئ اب دیو پوچھ با خپل عوام ولی او خپل عوام بلی کی دا پوچھ بولی او دی په نتیجه کې به دا دهشتګردی نور ډیری کی او دا دهشتګردی ډیر نشه ختمې ده خو زه ار چا ویلا عمران خان ویلې ونه را چې په زول خبره کوي خو نن دا ایس ای نواله د پاکستان د استابلیشمنت ار سره پوری عمران خان موقف تسلیمي کی چې کومه خبره په 2004 کې هغه کړو نن هغه صحیح ثابت کیږي خو په وخت کې دا خبره نو دو په دغه پراډ الیکشن کې هم عمران خان ویل دا الیکشن نه کوم موږ یې کیوازې پاتې شو ځکه چې هر جماعت د جماعت اسلامي نه منافقت پکې تاسو ویدلو چې په دغه جماعت کې شهر خان راغلی وو او اسدالله مولي صاحب چې لاس چوت کې چې موږ به لکه واده کوو د الله سره د خدای په کور کې ولاړ یو چې موږ ورته ورکوو خو بیا هم خپل امیدوار په یو بیک بورډ ډیپلوماسي باندې کامیاب خو موږ هغه وخت کې مې ویله موږ نه دا دستور موږ نه منو دې په وجود کې به دا بېغیرت حکمرانان راځي او تاسو او وخت ثابت کړه او دنیا نن کوم پچی خان دی چې زمونږ د ملک د ټولې طاقت پرترین هو چې یو د فیډریشن یې چې هغې ته وفاق صدر ورته صدر ور صدر مملکت ورته ویل کېږي د ملک تر ټولو نه غټ ډاکو په هغې باندې ناست دی دا د پاکستاني قوم دپاره شرم خبره ده د شرم مقام دی زمونږ دپاره چې د ملک یو مسټر 10% د دې ملک مملکت خدا داد اسلامي جمهوریت پاکستان صدر نن جوړ دی خو موږ بیا هم عمران خان په هغه وخت کې هم لګیا وو دې قوم ته یې ویله مه کوئ داسې خو دا قوم لګیا وو چا او زه دې مشران ته خاص کر کشران چې هلته ناست دي دا مشران به وو چې یار دا څه بېوقوفان دي لکه د دوی خو ته ووټ نشته یا څه ضمیر خو یو خبر ده زه کومه چې نن د نن دا کشران به سبا زلمي او نن په دوی کې د بغاوت که زما نه څوک خیال کې تپوس وکړي چې یار تاسو پاکستان تحریک انصاف په اړه څه کار کړی یا ایسه په اړه څه کار کړی زه ته صرف یو لنډ مثال پیش کوم موږ په هر کور کې یو باغی پیدا کړی دی چې هغه ضمیر به نه خرڅېږي انشاءالله تاسو د خال څومره دلته ملګري چې راغلي څوک به زموږ د پاټۍ سره تعلق ساتئ څوک به نه ساتئ خو یو خبره ته کوم که پاکستان تحریک انصاف سره تاسو شاملېږئ د پاکستان تحریک انصاف په تحریک کې شاملېږئ یا د انصاف سټوډنټ فیډریشن په دسته کې شاملېږئ دا تاسو په انصاف سټوډنټ فیډریشن یا په پاکستان تحریک انصاف باندې احسان نه کوئ که احسان کوئ په خپل مستقبل وکئ په خپل بچو وکئ په خپل علاقې وکئ ځکه چې عمران خان د دې قوم اخرنی امید دی انشاءالله تعالی دې ملک شمله د عمران خان په سر کې غوښه دا به هغه پاکستاني چې د کم پاکستان د کم مقصد دپاره آزاد شوی او عمران خان به اوس قائد اعظم دا کوم جلسه کې وځم دا کله ما زم مزار ته کوته ونیو وای جو کام تم نه کرنا تا وو کام میں کروں گا نو دا تاسو ټول ډیر جاتا شکریا دا کوما چې دلته مې یو پروګرام ارنج کو او زم ورته راوختم چې زم تاسو دا کم اخلي او نه په خبرې تاسو اوريدي ته امید ته تما چې ان شاء الله زماره پټه مشران او زماره پټه کم دا ځوانان چي یو به انشاءالله تحریک مخکې ته بوځي هغه ورځ لرې نه ده چې انشاءالله جاوید هاشمي پرون هم یو پریس کانفرنس کوي چې 41 ما ملګري خبر وکړه چې نواز شریف په دې حدې پورې مجبور کړو چې هغه اوس د خپل کارکون کور ته ځي په خپور ته لاس کړي چې پاکستان ګوره تحریک انصاف ته چېرته لاړ نه شي خو هغه د هغې نه باوجود هم هغه استعفا ورکړه سرانجام خان انشاءالله په 4 جنوري به هغه پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت اعلان کوي نو دا
داسې دا ټول خلک برا رواني او دا خلک مونږ ته وایي په مونږ یو بل د دې منافقانو خبرې مې ورته کوله چې امیر پټي باندې لګیا وو چې عمران خان په دې ملک کې چې د کوم تبدیلۍ خبره مونږ کوو د کوم اسلامي نظام خبره مونږ کوو حقیقي عمران خان د هغې لپاره لګیا دی هغه د اسلامي نظام خبره نه کوي خو د کوم معیشت خبره چې کوي د کوم معاشي نظام چې خبره چې کوي هغه اسلامي د اسلام په طریقه کار باندې وایي د کوم نورې پالیسیانې چې کوم ورکوي هغه د اسلام په دایره کې دننه وایي لکه د اسلامي نظام نوم نه اخلي خو ټول د اسلام خبره کوي دا د هغه د امیر بیان دی او بل بله خبر دا چې مونږ پناہ حضور سلم یو اخبل یو اسٹریٹجی وا یو حکمت عملی اور حکمت عملی تحت روانو عمران خان اللہ تعالیٰ زپ دے 2011 کی ما تری سوک زپ دے اسٹیج بانی ٹول خان نہ چیلنج ور کوبا ما تری سوک دا ثابت کی پائے کے خلا پائے راشد را سلور صفات موجود تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ پشان بہادر دے دار سلی پستر کو کس طرح اور کی خبر کئی ابروز امریکی سفیر پسی راغ رہو اپ استدار پا وقت پا اپ کی ناسما اج کل وتنا میڈیا ور ور تویل ہوئی وتا تے سویلا راغوی سے چورنو تے ماتو چ چیس کے کافی دومره سټریټ فارورډ انسان دی دا هغه هغه حکمران هغه د پاکستان هغه حکمران دی چې دغه امریکای د سفیر په حقوق یو قسم نسیجتریس کیږي او هغه تر یو بل پاکستاني مخته ولاړ دی دا هغه بهادری ده دا هغه سخاوت داره چې د حضرت علی تعالی په شان سخاوت دی پکې دا هغه سخاوت داره چې هغه د ننم دا هغه د دولت 70% حصہ د شوکت خان هم یا د نمل یونیورسيټي یا د سیل عبدالدان کوم فنډ چې هغه لري روانه ده دی قوم د دې قوم نے 150 اور کر لی دی قوم نہیں سمجھ لیا کس سے دی قوم نے چکلے دا کرکٹ کپتان دی قوم نے ٹوڑ دنیا گٹل لرا وڑے دا چکلے دا کرکٹ کپتانی پری خدا دی قوم نے تے پاکستان نے ایشیا دا ٹول نہ کٹ بگیسٹ چیریٹی کینسر ہسپتال جوڑ کرے باقی نو وسا پوری 70 لاکھ 10 غریب مریضان پاری شو چاغو دا غول عمران خان تے جون یومی زر کرے اگا 70000 کسان دام نے پیجنی پاکستان تے ایک انصاف ستوئی یا عمران خان سوکتے وا غول من دا جون یومی زر کرے دغه عمران خان چ پدی ملک باندې سیلاب راغے تاسو زمونږ ټولو خپل نظر مخته دې خاص امونږ د پاکستان تحریک انصاف طرف نه سامان راوړو په کم طریقه تک زمونږ سامان ډېر کم مونږ په کم طریقه کار باندې تقسیم کړو دا غي نه دی علاقې خلک گوا دي خو نن دا غي عمران خان فاونډیشن طرف ته په ټول پاکستان کې 200 وکیل جوړیږي یعنی هغه انسان اول هغه چې خلکو ته وایي چې ما دې قوم هغه وایي دې قوم ته ځوې ما چې ما له پیسې راکړي دا قوم ما له په منټولو کې پیرباو راکړي نو دې قوم ته ځوې چې ما له اوټر راکړي نو ان شاء الله دا ټول قوم ما له اوټر سو خبری میرے تک کولی جی امید لرم چی تاسو بزا ما خبری پس تاسو پا طبیعت بای ناگوار نی سر شوی او یو سوچ پا خپل گریوان کی کول پکار دی زگی جی طول عمر مونگ دا دی منافقینو او دی قوم پرستو او دی کم چی مونگ کل پا یو سانچک سو کرا چی کل پا بل سانچک آورا چی ادی خول کو طول عمر دی مونگ مرستی وکلی خو زما او تا پاگ پوزیشن ورادیو دا خلق جوڑ شو خو زما او تا پاکی جوڑ شو زما او تا بچے آغا شان دے زما او تا ملک آغا شان دے زما او تا علاقہ آغا شان دا یو ذل بین دا بغاوت علم چوتو انشاءاللہ او زما استانس دا یہ امید دے چی دا پاکستان تحریک انصاف دا زوانان دا زما مشران چلتا ناسی تا سو بھائی طول دیو مرگستیا کوئی دا پخ پلا مون پر ایزا پر طول صبح کی روانی پر طول ملک کی گرزو مونگ آر سلی تا سوال کو چی دا ذات تا پارنا دا خپل عمران خان دا پارنا د خپل قوم د پاره د خپل بچی د پاره د خپل مستقبل لپاره د پاکستان تحریک انصاف مرسته کوي ان شاء الله تاسو ټول به د پاکستان تحریک انصاف چې کوم منشور دی کوم تاسو زموږ مشرانو بیان کو ان شاء الله یو ځل به تاسو سوچ کوئ ځان ته او یو ځل به تاسو ټول عمر چا د اسلام په نوم وټور کو چا د قوم پرستۍ په نوم وټور کو چا د سشي روټي کپڑا مکان په نوم وټور کو یو ځل صرف تاسو سوال کوم چې یو ځل صرف د خپل ضمیر په آواز باندې وټور کوي او ما لیلین البراک